بسم الله الرحمن الرحیم. پرون در چې مونږ هغه کړو هغه خالي دلته تکرارو خالي لوډ مثلا څنګه ډیر لوډ لایو لوډ نکور کو بیا زلزلې لوډ باندې ورسته کور کو مصروف شو. زه د لوډ په اول مثلا ډېر لایو لوډ چې پیدا شو د نه ورسته بیا د هغه نه ده کامبینیشن یو شری شپږ یو شری پنځه په دې کې ضربېږي بیا سره مجموعه کېږي نو ورسته په اپلای کېږي باندې نه لوډ خو چې دا کسه لوډ مونږ یو تیار هغه کړو ډیر لوډ لایو لوډ ډولونه مونږ پیژندل پروګرام ته څه شو کله چې دا ور پیژندل دې نه سره مونږ هغه کو لوډونه عملاً په اپلای کوو چې په دې د بو د سلاب وزن څومره دی سیل پریټي څومره دی د پایو وزن څومره دی مثلا په دې د دیوال وزن څومره دی ارتکویک لوډ څومره دی یا نور وزنونه دغه ټول عین لکه مونږ چې ولته ودانۍ کې په پروته دي داسې په اچو څه شو دا په اساین کړ اوس لوډ کمبینیشن د دې نه څرته جوړیږي خپل سافټویر لکه مونږ تاسو پلوس واسه محاسبه کول شي 0.15 ډیر لکه لوډ مسله ته ډیر لوډ محاسبه کړو بیا لای لوډ محاسبه کړو بیا مومنت پیدا کول کوم ته ټوټل لوډ ته نه پوي کا یو 0.15 ضربول ډیر لوډ جمع لای لوډ دا ساده ډول یو لوډ کمبینیشن دی دا په صورت کې ډیر یو 0.15 ډیر لوډ جمع لای لوډ دی چې نور برونه نه وي کچېره کویک لوډ ویل لوډ نه وي هغه نور کمبینیشن وسایي کیږي ولته کویک لوډ کې به شي کیږي د ایکس په جهت د زیډ په جهت د ایکس په منفي جهت او د زیډ په منفي جهت همدارنګه د ایکس په مثبت او د زیډ په مثبت یعنی څلور نور لوډونه شو او بیا دغه خپل ډیر لوډ لایو دوه شپږ لوډونه شو دغه شپږ لوډونو ته لیمیټ سټیټ کې مختلف حالتونه دي لوډونه دي صحیح شو یو 0.15 ډیر لوډ جمع لای لوډ دا یو حالت دی یعنی د سافټویر دغه یوري دغه ودانۍ ته یا د دې عنصر ته مومنت یا شیر پورچ محاسبه کوي انالایز کوي خپل سافټویر یو 0.15 ډیر لوډ جمع لای لوډ تر خولي دا یو حالت دوی مرته تر خولي یو 0.2 یا یو 0.15 ډیر لوډ مثبت منفي ارتکویک لوډ تر خولي د بل کمبینیشن دی یوري مثبت طرف تر خولي بیا منفي طرف ته یوري ایکس تر خولي بیا زیډ تر خولي څلور کمبینیشن شو بیا د دې لپاره بیا غیر خولي یو 0.2 ډیر لوډ لای لوډ او جمع مثبت منفي دریسو کمبینیشن تر خولي خو غیر پر سیفټي پکتور بیا چې کیږي کتاب کې مونږ ته کوډ کې شوی دی د پر بیا یو 0.2 سیفټي پکتور نسی کله چې ځینې حالاتو کې بیا بل لوډ کمبینیشن خطرناک وي چې باقي مومنت یا ضمیر ماسه کې بل لوډ کمبینیشن به شیر فورس ضمیر ماسه کې په عین عنصر کې بیا یو خولي 0.9 ډیر لوډ جمع یو 0.15 ارتکویک لوډ خولي یعنی مختلف حالاتونو ته دا چې کوي اخوي لکه اوس موږ سټیل سټرکچر ته ځون ته لوډ کمبینیشن لرو څلور 15 شپې او دغه رقم کنګریټي سټرکچر ته لیمیټ سټیټ ډیزاین کې ځون ته لرو هغه موږ ټول په اپلای کوو اوس مثلا په دې کې یو پلان جوړو صدا ایکس زد کې پری ګډو د نو شنه وستری غان خلی اوس مون مطلب دا دی چې لوډ څنګه په اپلای کوو دا انتقالو دی وایپ محور څو منزله ده مثلا او 3 متر ارتفاع ده او د لوند باندې کې ګډرونه په تعداد لیول کې شي کو ختمو مثلا دا دی کرسی لیول دو یا د تعداد پر کوم ارتفاع چې دا غدا اوس په دې باندې اول به چې کو مکتي اپلای کو څه شو
کله چې په دې باندې موږ مقطع ورته وپېژنو چې دې کوم مواد څخه جوړه ده او څو په څو کې د جنرال تر څو او د دې پر دوه درې ډوله یا دوه ډوله مقطع جوړوو 0.10 په 0.15 کې ارزي او په یو ګډه ته پر یو رقم او ګډرونه پر ځون ته ټول مثلا موږ دوه ډوله مقطع لرو او دا په دې باندې موازي x ته او موازي z ته سلیکټ کوو په دې باندې چې کوو سلیکټ باندې اپلای کوو او د بل مقطع چې د موازي y ته په یو د پر ده دا په دې باندې اپلای شو اوس سپورټ ورته انتخابوم سپورټ د پوره مونږ یو سپورټ کریټ کوو assign to selected support لوډ ته ریسورس شو خالي لوډ کې اوس کاروري هغه خالي مثلا ډېر لوډ لای لوډ موږ څنګه کوو کچېر موږ نور بورنه ولر یغه مخکې به دا تعریف کو سي دو مثلا موږ اوس باکې کور نه کو کچېر موږ یا زلزلې بور یا وین لوډ یا بل ولر او به دلته تعریف کې ورسته دا لوډ نه اټکو په صورت کې کچېر ورسته هغه کول تب سافټویر کې به ایرور کوي انالایز کوي نه نو کچېر هغه ونه لرو ډېر لوډ لای لوډ ولرو بیا موږ یوازې دې ځینو کې هغه لوډ نه اټکو ډېر لوډ دینم کارول شنو شنو تیز لوړ مخ کې تکرار ډېر لوډ موږ دلته نمبر کوو نمبر چې دا وال لوډ دی او دا ډېر لوډ څه شو اټکوي دوه حالت کې مثلا یا داسې ګوبل شارکو چې یو بل شي کې تکرار شي اول مثلا موږ لایو لوډ کوو موږ دې ته فکر نه دی ورسته کړای شو د لایو لوډ بیا ورسته د ډېر لوډ نه سٹارټ پرو ایډیټور په واسطه کپی کو موږ دلته فکر نه دی موږ مثلا اول لایو لوډ کپی کړو یا زلزلې بور باید مخکې د ډېر لوډ لایو لوډ شي چې موږ هغه کړی بیا ورسته کړای شو څټ ته انتقال کو خو دې خې تخبي اپلای کې خالي سیلف خپل خو دې ټول ډېر لوډ نه خو دې دیوال وزن خودونه خودته ممکن ریټی نه دي چې اپلای کو یا خو سیل پټ ا صورت کې خولي چې تبع هغه پټ کوي یعنی محاسبه کوي بنا خالي ور پېژنې خو خامخا لای لوډ مونږ اډ کړو اول نمبر شو صحیح شو دویم نمبر مثلا مونږ ډېر لوډ شو صحیح شو اوس په دې نه مونږ مختلف بارونه دي لای لوډ که صحیح شو لای لوډ کې یوازې چي دی فلور لوډ دی نور نه لرو مثلا فلور لوډ منفي څلور یا څو چې به صحیح شو اوس کله دلته مونږ اول کډیر لوډ کو سیل بیت به اډ کو خو په لای لوډ کو سیل بیت نشته صحیح ده نو خالي فلور دی منزل لوډ دی دی منزل لوډ منفي څلور په عموما د شی ودانې مثلا یا په هغه ودانې نه غوډه پر بیا هغه کې به عزت توخه ما کوډ کې اوس توخه هم کې بل وره مثلا کوډ ته څو یو منټ چې زه کوډ پیدا کوم هلي آی اس 415 کسا دغه کوډ چې د چیرته پر دی آی اس 415 پرته د اتکویک لور نه دی ودانې د پورا کوډ ریفلیکټس پر design loads other earthquake load for building in structure دلته د لوډ ډول تخلای دی imposed load نه
ډیر لوډ صحیح شو دغه اوله برخه چې 215 دا یوازې چې پوره ده د ډیر لوډ لپاره یعنی ډیر لوډ څنګه په ودانۍ محاسبه کوو هغه تاسو خپل پیږي چې سیل فیټ سره کوم متماسبه کوو او یا فینش فلور شي چې غوړې دي ټیبلون څخه هم شي کړی شي استفاده وکړي یعنی په دې لوډ کې د کوډ کې ټول مشخصات ورکړل شوی دي صحیح شو دوهم لای لوډ ته پر اکثره چې موږ د جدولونو څخه استفاده کوو 215 دویمه برخه صحیح ده د کوم لوډ لپاره دی لای لوډ لپاره دی امپوز لوډ یا لای لوډ دی خبره ده ښه دغه کې مثلا د مختلفو ودانۍ لپاره دلته جدولونه ورکړل شوي دي چې دلته ویل دي کسه امپوز لوډ فلور لوډز پر ډیفرنٹ اکوپنټس یعنی مختلفو اکوپنسیز مختلف هغه لپاره د ودانۍ لپاره چې مختلفو هغه لپاره ګټه تر اخیستل کیږي یعنی ځینې د اوسېدنې ودانۍ دي مثلا ډویلینګ هاوسز دي یا ډویلینګ هاوسز دي یونټس پلان دي اند دا څنګه ښکاري صحیح شو یعنی هسپټال دی د دې لپاره څومره دی د فلور لوډ څومره په متر مربع باندې نسو صحیح شو کنسنټریټډ به څومره نسو او په متر مربع باندې به څومره نسو او همدارنګه مثلا عام منفعه ودانۍ دي یعنی د ټول شي نشته مختلفو تکون دي پوره شته بایلر رومز دي پوره څومره ده که صحیح شو بات رومز دي پوره څومره ده یا د ایجوکیشنل بلډینګ دي پوره د تدریسي ودانۍ دي پوره څومره دي یعنی دا ټول شي نه مونږ کړای شو کشیر کې تو ځینې کتابونو کې هم جدول نه ورکړل شوی دي او کشیر مونږ وګورو مشکل لرو یو داسې ودانۍ جوړو چې شي ودانه مثلا استل جوړو پاته ونرګي د چې د پر مونږ د اعظمي څومره ونځو یعنی په دې کې اعظمي شته هغه کامیک درونه هم شته نو دې څخه مونږ ډایرکټ لای شو چې هغه 4 کیلومتر په متر مربع باندې یا 3 کیلومتر هغه کړی شو دې ځای څخه شي کو وانځو یعنی دغه مختلف ورونه دلته شته همدارنګه د مختلف پارټونه دي د سنو لوډ دی پورا یا د ویند لوډ دی پورا ویند لوډ دی د دریمه برخه څه شو او یا هم مثلا څلورمه برخه دی هغه د سنو لوډ دی پورا ده پنځمه برخه د کمبینیشن دی پورا د لوډ کمبینیشن دی پورا سپیشل لوډونه ځنې پلونو دی پورا چنوي کیږي یا ځنې نور خاص لوډونه دي او یا د لوډ کمبینیشن دی ټول په دې کوډ کې شته څه شو او بل اصلي کوډ چې دی د کنکریټ کوډ لکه ACI 313 امریکن کوډ دی صحیح ده عادل ته په دې کوډونو کې شته صحیح ده او یا د انډین کوډ 455 دی د کنکریټ کوډ چې کوم لوډ کمبینیشن لیمټس لري پر خپل یا نوټ شنن خلو د دې څخه استفاده کو او کبه خالص زلزلې کوډ سره مونږ کوروي چې زلزلې کوډ کوم پارامترونه خلو IS او تلس درې نوي کله چې زلزلې کوډ نیمون کو برون کور کو بیا د دې څخه استفاده کو د کوډ کې زټول شنه ده کایما چې دا قیمتونه سرګر خوسته کیږي او دا څنګه محاسبه کیږي صحیح شو یا سټیل ساختمان چې کوي د انډین کوډ کې هته پورا بیا دا کوډ دی IS 800 او یا ډکټالیټي چې نس موږ چې هغه ودانۍ چې ډیر لوړ سیسمیکي سیمو کې جوړیږي کنکریټي ودانۍ موږ ډکټالیټي زیو ته وي اندازې پورې ترڅو یې څه انرژي شي کې ځای کې یخپل وخوځيږي یخپل ډیسپلیسمنت اجازه ورکړي کچېر ډیر سټیپ ساختمان وي یا شخیز یو ته وي هغه کې به تخریبات کوم زلزلې کو باندې تاثیر کوي او که خپل یو څه اندازه ډیسپلیسمنت وکړي هغه به شي کېږي هغه کمیږي لکه سټیل سټرکچر چې ډیر ډکټل او کنکریټ یې په نسبت کم دی اوس په کنکریټ نو بیا غي خاص ودانۍ د پوره موږ دغه څخه استفاده کوي صحیح شو د دې کوډ څخه استفاده کوي شو ډکټالیټي کې یوازې دا نه ده چې د کې دا مهمه ده چې دا موږ کوم پولات محاسبه کړو دغه څنګه په عنصر کې وویشو صحیح شو ډکټالیټي کې بیا دا تکي چې دا کوم عنصر کې چې ته اوس فولاد محاسبه کړ کله چې ډکټال عنصر جوړوي د دې سخونو شنه دي تکي ته مثلا د ګډر په پوسنۍ برخه کې
100% مثلا وته سیخون وروته په جاینټ کې د لاندنی مثبت سیخون مونږ یو چې ګډر په جاینټ کې ضرورت نشته منفي مومنت په هغه کې دی کنه پورته برخه کې دی ګډر په اتکا کې نو په پورته لوند برخه کې مونږ دوه یې چې خلی دی هغه دی پوره چو چې رنگونه په وته اسکلیټ دی پوره خو دا کوډ یای چې هغه ودانې چې د دوم په دې منځلونو شمیر زیات وي د کې بیا په کټګوري وشل دي کله چې ډاکټرلیټي ته ضرورت ولري کومه ودانې په لوړه سیسمیکي سیمه کې یای منځلونو شمیر زیات وي عادت چې کم تر کمه 50% په لوند هم مثبت برخه کې هم وچول شي یعنی چول ته وتلی لوند به څلور وچول شي او د دې ګډر د اتکاپ وګدو کمنځنۍ برخه وی لوندنۍ مثبت وي یا مثبت سخونی کم تر کمه 15 سخونی به د اتکا زمي سخونه پر برخه کې وچول شي یعنی کچېر د دولس وی مونږ په منځنۍ برخه کې مثبت سخون دي کنه لوند دي دي او پوست دوا دي پوست چې دولس ته 15 مثبت کې کم تر کمه درې به د ازکی وچول شي یعنی ډاکټرلیټي کوډ کې دغه یا رنگونه په کوم ځکه زیات وچول شي په پایا کې یا ګرن کې دغه ټول په دې کې شي دي تاسو کله چې دینه هغه ځین ځکه مطالعه کوي سبا ډیره سونه ده کنه د ټول شنه په دې کې بدل شوی دي او کوم ځای ته چې ضرورت کیږي هغه یو دلته پخې کیږي صحیح ده تاسو نو خو نو هغه نه وی دا چې دا لوډ چې دای مونږ رینج ورکوو رینج باید مونږ ته معلوم وي د خپل ودانۍ چې دغه عموما د اخري منزل نه لایو لوډ چې دی کم وي صحیح شو د لپاره د منزل پورې مونږ ورکوو د منزل پورې دغه زمي ارتفاع 15 ده یعنی 15 نه 15.10 یا 15.10 مونږ ورکوو چې هغه منزل په دې انټروال کې د انټروال کوو چې هغه منزل کې شامل شي صحیح شو او دلته مثلا کچېر دغه منزل هم لوډ ولري مثلا زیر زمینی وي کرسی نه وي د سلب وي نو بیا هم دغه کې شامل وو سیدا کچېر دغه بیا سلب ونه لري د دینه پورته دغه ارتفاع تکسو او دینه پورته ارتفاع ورکوو ها تزوبي کا بله السلام علیکم جوړی تکړه زدل تلک مصروف یم زید بیا چرته ځم ته ترکه کو 50 کې ضرب کا نه خو د دوه طرفونه چې شوی دغه ضربېږي یې خو چې څلور طرفونه دا شوی په شرط کې نه خو سید زه به چرته زنګ ته ول د درس کې هم سید مثلا مونږ په دغه منځل نه هم لوډ ورکو سید نو دیم چې ورکو نو د مونږ صفر نه یو انتخاب شي 2 مترونه تر اخیری نقطه 2 متر پر به شي 15.0 یا 10 شو نو د 2 مترونه تر 15 نیمو پر یا 15.10 صحیح شو یعنی دی وای په محور نه دغه پاسه دغه لای لوډ چې دغه ټول منزل نه دی وخلی یعنی کچېری کې په دې صورت کې چې په ټولو منزل ټولو تکونی یو شی وشلای بوروي صحیح ده نو کچېری یو شی نه وي مونږ دی ایکس او یا زد رینج وریا ورکوي شو بیا په ډیر لوډ کې دا خبره کوي صحیح جو عموما لای لوډ په ټوله ودانې نه یو شی چې یو ګټ دی یو هدف دی پر استعمالېږي او دا په دې باندې شي کوو اټکو صحیح شو نو امرڅو مونږ ډیر لوډ ده صحیح شو ډیر لوډ کې اول خپل سیل پیټ په دې باندې اټکو او پکتور به دی وای په وجهات لوند خوته وي صحیح شو منفي اډ صحیح شو دوهم د دې مونږ کړای شو ممبر لوډ هم اټکو د دیوالونو لپاره صحیح شو مثلا یو داخلي دیوال نه دی 14 کیلو نیوټن په متر دی ممبر لوډ مونږ وې بل ورځ چې د دیوال زخمات صحیح شو او ضربي ارتفاع ګډر برخه خو خپل سیل پیټي خو سي ګډر نه لوند چې کوم ارتفاع دی و غني ولکې ګډر نه لوند ګډر نه تر بل ګډر بیخ پورې انده چې څومره وی ارتفاع او ضرب 1 متر درې ځکه نظر بيګه 1 متر دی په متر وګدولې پیدا کوو لکه حجمي وزن پیدا کوو او په دې حجمي وزن کې چې کوو ضرب نه حجمي پیدا کوو حجمي وزن کې ضرب وو حجمي وزن د خط یا نونس یا شل په نظر کې نسي
نظر مختلف مواد ته چې کی پارک او یا د کنګلور د پوره 25 دی هغه کیلومتر پر متر مکعب نو په دې ډول دا مونږ چې کوو او بل دین مبا مخکې کور کړی دی چې کچېری د ممبر دی پریم کې مکړی دی کنه په دین خو پیګو چې د ممبر دی سار نه دی ټول ممبر نه دی شي او په یو څو فاصله ورسته دی د لوډ شروع شي کنه یعنی دغه فاصله دو چې مثلا وایي چې د ممبر دی ځینې خاص عنصر کې دی شي وي نیمه یې غولري لوډ ولري هغه دی پر بیا موږ دغه لوډ داسې اټکو چې یو متر ورسته دی پایل شي دلته یو متر ورکو او څومره د دوام ورکي هغه ورکوي شو چې اخیری بیخ پر 3 متر پوتې اخیری بیخ پر 3 ورکو کچېری 2 دوام وکي دلته موږ شي کوو 2 متر ورکو او د بل د دې پر استعمالي کې چې ځینې عنصر موږ عموما دغه لاغه چې دی ممبر لوډ پی متر نه د په مرکز نه عمل کی ځکه یو بل خانه انتقالو نه دی ګډه دیوال وزن اکثره دی ګډر دی پوسه جوړی کچېری په یو څنډه تیار کوي تکړه چې دغه دی ګډر د زخمت په اندازه 0.1 سنتي عرض ولري ته یو څنډه ته انتقالوي دغه فاصله هم شي کړی شي ورکول شي مثلا دا 15 زیغه په ته لاس ورکوي لکه د مرکز نه خو ته انتقالوي صحیح شو خدا په دی باندې شي کوو اٹکو او بل دوه رقمه ممبر لوډ چې ولري اخري منځنه هغه دوړه اټکو یا 15 رقمه ولري کنه کله شي زین دول نه دوه خختي وزنه یو نیمه وزنه نیمه خختي وي مختلف لوډونه تبع دات کې ولته بیا غا عنصر نه به دغه لوډ اټ کې دا ضرور نه دی چې ټول به شي صحیح ده ډېر لوډ کې بل پلور لوډ دی صحیح شو پلور لوډ کې موږ دا شي کو مثلا وایو اخیری منزل نه خپار کی سید اول اخیری منزل نه چې د هغه ځون ته بیا اټکو دا څه کړای شي چې دغه منزل نه انتخاب کو اوس د دې منزلونو انتخاب ته ضرورت نشته ځکه ډېر لوړ ته موږ اس کوردینات ورکو سید دا څه کو چې خلی یوازې د دې ټاپ یو کسو ټاپ یو کې اوس دغه نقطه صفري ده کسه دلته کوردینات موږ څنګه پیدا کوی شو دا نقطه شي ده صفر ده اوس د دې پر چې د چاپ نزون ته وزن وکړو د بل د نور نزون ته کو نو ته باید دغه مثلا د دوه یو شی وزن اخلو د دې پر موږ د مقابل کوردینات باید وکړو x څومره ده و ده او y z څومره ده 3 ده او اول کوردینات به شي دوه په صفر وي صحیح شو منفي 3.15 یا مثلا پرون چې موږ محاسبه کړی و دی وای رینج دا منځنی منزلونه دي په ټولو منځنیو دی هغه شي سیده وای رینج منځنی اخیری منزل 15.3 څو اخیری نه نرځي کنه 15.3 نه دلته بشي کو 2 متر وکنه اول منزل نه او 15.3 پورې دی وای په ټولو منزلونو دی هغه شي خالي دی اخیری منزل دی نه وخالي صحیح شو او د کرسي لیول دی نه وخالي ځکه بل تسلیم نشته اوس د ایکس په رینج موږ فاصله ورکوو ایکس رینج کې ایوا فاصله څومره وا 0 وا صحیح ده او بل څه دو ودو 0 نه تر و پورې صحیح ده او د زد په رینج نه ایوا فاصله 0 ده او د بل فاصله 3 ده دغه یو برج موږ اټکو صحیح شو دا اټکل کوو اوس کچېره دغه وګورو اوس یو که صحیح شو اوس د غیر کم په اخري منزل نه کېدای شي ټول برونه یو شی وي خو د نورو منزلونو چې دی د برونه شي کې فرق لري اوس د نورو منزلونو چې د نورو سلبونو وزن اخکو مثلا په دینه بیا ځون ته وزن دی دې د پر بیا کوم کوردینات ضروري دي دغه کوردینات و او زد شي ده 0 دی او مقابل طرف کوردینات یې لاس او درې صحیح شو اوس د دویم لوډ چارت کوو په دې سلب نه او وایرنج خو هغه د تغییر نه دی کړی ځکه ټول منزلونه خلی اخیری منزل نه نرولو او و دلته څو و فکر او دا غي څه دی لاس دی او دا 0 دی او دا بل څه دی زد 3 دی
دې طرف نه درې دی صحیح شو او دا وزن درې و دا مثلا 4.15 دی یغه زیات دی ځینې ګدام دی ځینې نور سلبونه دي خاص مختلف وتكونه کېدای شي مختلف وزنونه ولري یا سلب زخم زیات وي یا ډېر لوډ بیان زیات وي دا منفي کوسه او بل مونږ چې کچېره مونږ ځینې برخو کې ولرو تشناب ولرو الته پر یې ګډرونه نه وي په د سلب نه وي هغه وزن خو مونږ عموما محاسبه کوو خو چې پیدا کوو او د سلب نه تقسیمو نو کېدای شي په ځینې خاص سلبونه دغه وزنونه شي زیات شي او دا منفي 0.15 اټ کوو صحیح شو بل ملکه چې منفي نه وکړي منفي صحیح شو کدا خو دغه شو اوس بل برخه پوت شو د کیخه کسه د نور ودانین مثلا ټول یو شی وزن دی که مختلف دي مختلف تکړه شي دی او تاسو زون ته کې دی نه زون ته کیږي کوردینات ترکه هم پوي شوي مثلا موږ د دې پر دا کوردینات مهم دی چې دا 0 د x او 0 به څوي 3 وي هم قابل دا کسو x بلاس وي دبل بو نه وي دا اټ کوو دا مثلا منفي 2.15 دی دا 2.15.3 او 0 نه 0 نه x 0 وي شو دا اخري د x فاصله څه نه اخري فاصله 3 نه دو کڅه ده x فاصله x ته و دو کلاس لاس شو 0 نه تر لاس پورې کنه او زیر دی دروي نه تر نه پورې تکړه چې دا کې کلیک وکړي چې 1 وی ډیستریبیوشن ته ضرورت وي 1 وی ډیستریبیوشن کوي چې خو مال پروګرام چې کوم 2 اسلام په ډول یې کوي 1 وی په غاړه کې تقسیموي ښه اډ دا خبرونه ټول اټ شو خلی یو بور پوت شو کنه په بوم نه اخري منزل نه هغه مثلا ټول بوم نه یو شای دی مونږ کوردینات ته ضرورت نشته چې وایو صحیح شو د 15 نیمه تر اخري منزل ارتباط به څه ښه اتلس نیم پورې باید کو لګي زیات کو صحیح شو اتلس اشاریه 15 او دغه مثلا زیات دی 4.15 یا دی منفي ښه او د نور هغه ته ضرورت نشته کله چې ټول سلب باندې اټ کوو څه شو اوس دلته ګورو کسه دغه بور چې دی دغه لای لوډ مونږ په ټول سلب نه کړی و څه شو خو یو بور پته دی بده کې لای لوډ په اخري غنه نه در شوی په اخري منځل نه لای لوډ شه دی پته منفي 0.15 دی مثلا او د 15 نیمه نه اوس ګورو ښه دغه په لوند منځلونو لای لوډ د شین رنګ چکی او دا بیا په د پورته منځلونو په اخري منځل نه صحیح شو ښه اوس دویم رڅو ډیر لوډ ده ډیر لوډ کې سیل پیډ په ټول تاچې کې سنت وی کله چې ټول سلیکټ شي دا منه د ټولو وخسته کدی نه ورسته تو کوم ګډار کې جوړ کړو ان به بیا نه وی ساينس شوی اب بیا دوری اساین کوي صحیح شو کله چې ورسته ته کوم پری ګډر جوړ کې کوم تغییر کړو ها ممبر لوډ مخکې مونږ وی چې دا مونږ کلای شو چې په مختلفو منځلونو کې مثلا اخري منځل نه خو دیول نه نشته کنه مان منځلونه مونږ انتخابو په دې ټول نه دیول وزن نه ورکو اخري منځل نه ورسره انتخابو ورسته منځل او ټاپ طرفي کسو صحیح شو دا اوس چې په کومو دیولونه ته اټکوي مثلا په دې ځین نشته تکړه شي هغه دیولونه شي کې یا دلته شته مثلا دا ته کو نه ځینې دلیزونه دي کنه کوم چې لوډ نه وي ته هغه کړای شي تر لري کې صحیح شو یا دلته چوکاټ دی صحیح شو یعنی په دې ډول په دې باندې مونږ کړای شو هغه لوډ نه هغه د دیولونو وزن چې کې په دې باندې اټکو دا اوس سلیکټ مې نه کړو
ټي وي شو ښه دا به بیا بیرته مجبور یې ډیلیټ کړو که دا رقم غلطي مونږ نه وشوه کړای شو چې کو ډیلیټ کړو او دا بور به بیا مونږ هغه کوو اډ کوو صحیح شوه منفي 14 او 8 ښه اوس دا کلیک کوو او ساین ته سلیکټډ وي اوس که چیرې وکړو صحیح شوه دې ټولو لاټ شو که چیرې غواړې د مقیاس یې کم کول ته بیا مقیاس کمولی شو صحیح ده چې دا لږ ټیټ شي سم ښکاره شي اوس د نور لوډونه چې مونږ ګډ کړی دا ګورو لکه دغه کوم لوډ دی 3.15 دا یعنې دلته یو منزل مونږ که چیرې انتخاب کړو یا ښه پته لګي که څه دغه په دې 2 سلبونې وه د شین رنګ چې دی او د بل چې دی دغه بیا په دې 1 سلب نه دی صحیح شوه او دغه بل چې دی دغه په دې دې خوا ته اخیسته ده که چیرې دغه طرفه وکړو صحیح شوه مثلا دې څنګ نه دی هغه څنګ نشته صحیح شوه دا څنګ دی که چیرې دا بل وي وګورو په دې څنګ نه بیا نشته ښه دغه بل لوډ چې دی دا بیا په خیري منزل نه وه صحیح شوه یعنې په دې ډول مونږ هر رقم بور چې وي مونږ کولی شو په دې باندې اساین کړو یا پاینټ لوډ یا مخکې مې چې وښودل صحیح شوه پاینټ لوډ دلته هر رقم لوډ دلته شته ایریا لوډ یا مثلا ممبر لوډ نوډل لوډ پاینټ لوډ صحیح شوه په کوم محور نه چې وي دغه ټول شیونه په دې باندې مونږ شي کولی شو اساین کولی شو صحیح ده صحیح